ګوره هلکه دا کومې خبرې چې تا ته کوم ټولې مې تجربه کړي پوه شوې قومندان صاحب د ماشومانو انځورونه هم د نجونو خوښېږي هو همداسې دا خوښېږي ته هم په دې خبرو پوهېږې ها غالب یو ازمایښت ترسره کړه ویې ویل که ماشوم وشو نو څنګه به وي غالبه کیسه وکړه که نه ګونګی شه قومندان صاحب دروغ وایي ما کوم ازمایښت نه دی کړی غالبه ته څه ډول سړی ازمایښت له کومه شو ازمایښت نشته وروره یعنې د امرا خولې ته چې هر څه راشي هماغه وایي هېڅ هم نشته سرداره ها چټ نو څه شی دی قومندان صاحب رښتیا په چټ نه پوهېږې نه قومندان صاحب ته انټرنټ نه دی کارولی ګوره زه به درته انټرنټ وښیم هو یعنې زه هم نه پوهېږم چټ څه شی دی چټ انټرنټ کې یو بل ته پیغام لیږدولو ته وایي یعنې په ځانګړې توګه د انټرنټ کارول دي قومندان صاحب ها ځانګړې شمېره د څو ده چې ودې څارم 909 ده څه یعنې زما ځانګړې شمېره 909 ده توبه توبه سمه ده وخاندئ ستاسو باور نه راځي که نه توبه توبه دویم بریدمن کارهان چورلکه مو تیاره ده سمه ده اوس درځو ملګرو اوس د کیکو سیمې ته ځو یعنې چې له سختې لارې نه تېرېږو د استخبارات مو ډاډمن دي د کمینګ وخت شته زموږ دنده دا ده چې کاروان تر ځایه پورې ورسوو پوه شوئ قومندان صاحب اوس ځو له تا سره بیا د چټ په اړه خبرې کوم څه وکړم وروره کله کله مې زړه تنګېږي بیا انټرنټ کې ځان بوختوم دا وخت لومړی دا شی څوک چې خپل وخت ضایع کوي هغه مې نه خوښېږي دویم دا شی کله مې چې ځان کې درېشي وه که دې ما ته ورور ووایې ښه ده سمه ده نه وایي سلوات رور ما ته وایي چې ستا کنټرول داسې دی هغسې دی په ذهن کې مې ځینې خبرې راځي او د هغې د لاس خوړو پسې ډېر خفه شوی یم د خپلې مور پسې یوازې ته خطا کېږي چټ بازار چمتو یو قومندان صاحب حالا زرکبی چمتوی تورانه چمتوی قومندان صاحب حالا ایزونو امر پر ځای کېږي قومندان صاحب حالا ځو
وایي چې له سختې لار نه تېرېږو همداسې نه ده؟ قومندان صاحب موږ له ډېرو لارو تېر شوي یو، سخته لاره یې همدا ده. رښتیا وایي، سخته لاره ښکاري په خدای. تورنه تا کله کیک پخ کړی؟ کیک دی ویل قومندان صاحب. هو د څه شي کیک؟ د خوړلو کیک نو، نه پوهېږې؟ یعنې مرباداره، بادام لرونکی، همدارنګه چهارمغز لرونکی، پسته لرونکی کیک، یا هم همداسې وچه میوه لرونکی کیک یادوم. ډېر خوند کوي ها؟ دا مې ونه ویل. په اصل کې هر ډول کیک چې پوخ شي خوند کوي، پوهېږې ځینې خوندونه فرق کوي، خو ځینې خاص خوند لري، همداسې نه ده. او بله دا تازه میوه هم وي، کیله، مالټه، هر څه چې وي تازه میوه یې ډېر خوند کوي. خټکی، هندوانه، لیوانی دی. بله خبره څه ده پوهېږئ؟ ګوره، ممپلي، ځینې خلک ممپلي هم په کیک کې اچوي، داسې کار نو څوک کوي؟ هو باید ممپلي پکې وانه چوي، خو ځینې خلک یې اچوي که نه. په اصل کې د هغوی خېټې مړې وي، مقصد یو ډول کیک پخوي، بیا هغه ډېر خوند نه کوي، یعنې داسې خوند کوي لکه شفتله چې خوري، یعنې خوند یې د شفتلې خوندې وي، همداسې نه ده؟ ډېر خوند نه کوي. په اصل کې یو فلم دی، یعنې د فلم مالک د ملي باس موټر برمي، هغه ډېر جالب فلم دی. ټول ښکته شئ، سر کوئ. کمین دی، سر کوئ. زرکوی ورانه برخه ای جبل شو میخونه ای اتلان ورطول خی ای سباب را خی سماریان ورطول خی ای سباب را خی کنه تورن سردار د چاودنې په شوټ کې د قومندان صاحب. سردارا پروت وکړه سردارا پروت وکړه سردارا څه کوې پروت وکړه سردارا پروت وکړه سردارا پروت وکړه
مانا ساتنه بکن. سردار برخه برو پاس راجع شد خلا کنو بخور تکی زینو شب کافی باید راجع شد درکبه خدای دی حقی طول مباهی زنافر انتی دم انسانان خدا کار نکبی سردار راجع شد سردارا باد خوب دی ولې د جګړه نه هو یو ډېر زیات بد خوب مې ولیده موږ ټول هم داسې یو په زندان کې هر څوک ډېر بد خوبونه ویني ستا محکمه څه وخت ده نږدې ده محکمه 2 میاشتې پاتې خدای دې په خیر آزاد کړه د تل په څېر یوه خبره تکراره وو هېواد دې ژوندی وي د ډګروال څنګ ته لاړ شه څه شوي کېدای شي زه غلط پوه شوی اوسم خو د باندې ډګروال ته یو څو کسان ولاړ وو زما هغوی ته فکر شو د سهار رئیس ډګروال ساري جګړه نه پوهېږم چې ولې ډګروال څخه ده د باندې ناستو کتاب یې لوسته اوس ورته ګورو هغوی به تش لاس نه وي هر ډول تېز چا چې ووایي له هغوی سره به وي مرسته به وبولي اړتیا نشته کیسه په زړه پورې ده ډګرواله په پای کې څه کېږي هلک جلۍ ته رسېږي کتاب نور ختم شو نه وای ها ډګرواله لکه چې ته ماته څه نه وای ها څه وشول په مورال دې څه وشول ډګرواله دا چې لاس او پښې دې جوړې دي لاړ شه چې زه هم خپل کتاب خلاص
که لاړ نشم څه کوې وهې مې لاسونه مې په کاڼه مرته پایله دې رارسېدلې کار دې ستاسو زیات شو باید ختم کړو ډګروال صاحب تاسې ښه یې ښه یم خو دا چې تر څه وخته ښه اوسېدلی شم نه پوهېږم دا څه معنا لري قومندان صاحب ملګرو موږ ته یو څو دقیقې وخت راکړي زر کوئ بېرته وځو سمه ده وځو هغوی هڅه کوي چې موږ ووژنو جګړه په دې معنا چې کوم جدي کار کېږي مطلب مو څه دی تاسې څه فکر کوئ هغه کوټه کې چې کوم ځناوران دي فرصت لټوي کار هغوی ولې غواړي چې د ځانګړو ځواکونو قومندان ووژني ها لامل به یې څه وي دا په دې معنا ده چې موږ د څه نه کولو نیت لرو خو هغوی موږ په ارامه نه پرېږدي باید خپل تدابیر ونیسو ډېر ژر به پوه شو چې د هغوی اصلي مقصد څه دی باید ورور ته زنګ ووهو مورې لږ صبر وکړه باید زندان ته زنګ ووهو باید د ورور خبر دې واخلو خو مورې دا چې اصلي خبره څه ده معلومه نه ده کاندې په زندان کې دي د باندې داسې کارونه روان دي نه پوهېږم چې نور به څه وشي اوس مو نه پرېږدي چې له هغوی سره وګورو پاڅېږه موږ هم ورځو پاڅېږه غلی شئ ساتونکیه یو څه ووایي یو څه به وایي د باندې خبره دروازه خلاصه که ساتونکیه خلاصه که شور مه کوئ غلی شئ ارامه اوسئ قادره څه شوي خلکو پاڅون کړی ډګرواله استانبول کې بمبار شوی دی اړوند ټول امنیتي مسؤلین 10 څېړنې لاندې دي موږ له دې ځای نه وباسئ ارامه اوسئ ملګرو ارامه اوسئ ما ته غوږ شئ ملګرو غوږ شئ که په داسې یو حالت کې د باندې ووځئ باور وکړئ چې ټول به په نښه کې بیا به مو څوک پوښتنه هم ونه کړي اوس دا ښه نه ده چې ووځو ښه دا ده چې لږ صبر وکړو اوس نو هر څوک د خپل ځای ته لاړ شي ګډوډي مو جوړه هله زر کوئ ډګروال صاحب څه فکر کوئ فکر نه کوم کانه یوازې لږ اندېښمن یم د یو ډګروال په توګه یوازې اندېښمن یم چا چې موږ په دې زندان کې غورځولي یو هغوی اوس غواړي د باندې ګډوډي جوړه کړي
هغوی د دولت کسان نه دي. څوک چې په خپلو خلکو بمبار کوي هغوی ترهګر دي. راډیو به ولګوو چې پوه شو د باندې څه روان دي. سمه ده. وړاندې مه راځئ، موټر مو شاته ودروئ. زوی مې دلته دی، زوی مې ګوره. دلته اجازه نشته ترورې، موټر مو شاته بوځئ. څه شوي قمندان صاحب؟ موټر نه شاته کوي. قمندانه زوی مې دلته دی، جګړن خان بوزر. ګوره زویه، زه هم د عسکر مور یم. دا چې هغه ښه دی که نه، غواړم په همدې پوه شم. اوس ورسره نه شئ لیدلی، زر مو موټر شاته کړ. ورسره نه وینم، یوازې غواړم په دې پوه شم چې څنګه دی. هیره په مې ځاته راکړه. موټر مو در شاته کوي ترورې. ته هېڅ زما په خبره باندې نه پوهېږې که څنګه؟ مورې ته غلې شه. زر له دې ځای نه لاړه شئ که نه نو. که نه نو څه، لکه چې ما ولې ها وژنې مې. ما مجبوروئ چې زه له زور نه کار واخلم. زویه ګوره تلیفون راواخله، یو ځل دننه زنګ ووهه، یوازې دومره ووایه چې زوی مې ښه دی او که نه. د خدای د رضا لپاره زویه په موټر کې مو کښېنئ، لاړې شئ. ما ته وګوره هلکه، زما خاوند شهید شوی، زوی مې ماسکر دی، هغه هم کوم عادي عسکر نه دی. دا چې څومره په مرمیو لګېدلی فکر یې نشي کولی. زه تر اوسه زر ځلي مړه شوې یم. اوس نو له دې ځای نه هېڅ ځای سم نه ځم. یا ته ما ووله یا هم زنګ ووهه او د زوی خبر مې واخله. زر کوه نو هله نو. د هغه نوم څه دی؟ جګړن خان بوزر. سمه ده، موټر کې مو کښېنئ، زه خبر درکوم، په تمه شئ. سمه ده، راځه. مورې سمه ده، نور اندېښنه مه کوه، ورور مې ښه دی. هغه نوکریوال افسران وویل تر سهاره پورې ډېر وخت پاتې دی، حالت ګډوډ دی. که په ورور دې کوم څه وشي بیا زه یې نشم زغملی لورې، ځکه چې ما ستا پلار هم خاورو ته سپارلی دی. ډګروال کوپوتا مدیریت تاسو پاتېږه جګړه یوازې تاسو ته زه هېڅ چېرته هم یوازې نه په دې وخت کې نه کېږي. مونږ ته همدا امر شوی. لاړ شه ورته ووایه چې خلیل ابراهیم کوپوز تاسې امر نه مني. کښېنه جګړنه. سمه ده، ځو راځئ. ډګروال صاحب که څه خبره وه ما ته غږ وکړئ. پیدا کوم کښېنئ. موږ یوازې پرېښودلی شئ. ولې نه؟ یوه خونړۍ شپه وه، د ترکیې لپاره بیخي غوږ وکونکې شپه وه. ډګروال کوپوزه
د ترکیې نظامي قواوې له ټولو نه په اساس وخت کې له ټولو نه ډېر مسؤلیت لري ته خو پوهېږي خو له ځینو نه موږ غواړو چې لاس په کار شي او ځینې بیا د پاڅون کوونکو مخه په زوره سره نیسي ډګروالا البته چې په داسې یو حالت کې ګډوډي جوړیږي هو همداسې ده له درې نه تر هاکاریا پورې د پاڅون کوونکو امنیتي ځواکونو ترمنځ نښتې رامنځته شوي ان په ځینو ځایونو کې له چورلکو نه هم ګټه اخیستل شوې ده خو څنګه چې تاسې پوهېږئ دولت نه غواړي چې د سازمان فعالیتونه له دې نه ډېر دوام پیدا کړي خو زه ډارېږم چې دا حالت نور هم بدتر نه شي او ګډوډي ډېره نه شي له ما نه څه غواړئ تاسې د ځانګړو ځواکونو یو مهم ډګروال یئ زه هغه ډګروال یم چې زندان کې راته مډال راکول کېږي تاسې چې هر څه ووایئ حق مو دی خو د دې خبرو وخت نه دی زه غواړم چې تاسې هم د اوس آزاد شئ د ځانګړو ځواکونو په چوکاټ کې بېرته د پخوا غوندې یوه ډله جوړه کړي او د هغې قومندې مسؤلیت په غاړه واخلئ او په رسمي ډول خپله دنده بېرته پیل کړي کېدای شي راتلونکې ورځې د ترکیې دولت لپاره سختې ورځې وي به تاسې فشار نه راوړم خو اوس د دې ورځ نه ده چې موږ حساب یې وکړو د اوس لپاره دا حساب یې هېروو زه یوازې همدا غواړم موږ هېڅکله دا نه دي رد کړي چې له دولت سره حساب یې وکړو همدارنګه موږ دلته دولت نه یو بندي کړي چا چې بندي کړي وو هغه اوس هڅه کوي چې دولت له پښو وغورځوي او په هېواد کې کورنۍ جګړه پیل کړي خبرې مو منم خو زه یو شرط لرم څه دی خپل پخواني عسکر نیسم چې ځینې په زندان کې او ځینې نور یې په نورو کارونو کې بوخت دي دا امکان نه لري د هغوی حالت له تاسې نه فرق کوي که زه دا ومنم بیا هم دندې ته راګرځېدل د اصولو پر ځای کول دا کار څو اونۍ وخت نیسي زه نشم کولی چې له زندان نه ووځم او هغوی په زندان کې پرېږدم دا چې هغوی له څه ډول ګواښ سره مخ دي په دې ښه پوهېږي که دا کار امکان نه لري نو تاسې ته ښه ورځ غواړم بخښنه غواړم ډېر بې خوبه یم ډګروالا په دې اړه خبرې کوم د هغوی نومونه ماته راکړئ دا کار کېږي اندېښنه مه کوه څه وشول ها دا هېواد لیوانو ته اړتیا لري نه دا ځل لیوانو ته نه زمریانو ته اړتیا لري جګړن خان یعنې موږ جګړن کورکوت کې زه په خدمت کې مو یم نو حالت څنګه دی قمندان صاحب ښه نه دی ډېرې نښتې رامنځته شوې ډېر کسان ونیول شول ډېره ګډوډي ده جګړن خان کور ته ورسوئ زه غواړم خوراک درته لاړ امر مو په ځای کېږي ډګروال صاحب کورنۍ دې وګورئ لږ ارام وکړئ دندې ته د راګرځېدو لپاره مو هڅه بیا وروسته آرام کولو ته وخت نه پیدا کړو لږ مخکې سیلو ته امر پر ځای کېږي زه ورځم مورې څه کوې ها دا بند نه کوې بیا مې مور په پخلنځي کې ده هغه خو ډېری وخت په پخلنځي کې وي یلدز لورې څوک و ها هغه مورې له دوکان نه هغه هلک شیان راوړي دي هغه ته ووایه چې دا وریجې در باندې ټولې خورم پوه شوې په دې وخت کې تیږې په وریجو کې له کومه شوې ها ویې ویل دا ښې وریجې دې رایې کړې دې ته وګوره یو خروار تیږې راووتې ډېر شرم دی خو زه همدا وریجې خورم
زویا زوی جانا زویا زوی جانا زما کانا راغلم مورې راغلم یلته تاریخ دی راځه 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 کانا زوی لکه چې ته مورې اندېښنه مه کوه د زندانه نه یم راتښتېدلی داسې هېڅ هم نه دي زه یې آزاد کړم یعنې څنګه د دې ځواب به وروسته بیا درکړم زه به مې ځان ووینځم ارام وکړم وروسته به ماته چای تیار کړي یو ځای به یې وڅښو کانا دا د پاڅون مسله څه ده د بد خوب په څېر یو حالت وزویه ټول ډېر اندېښمن نو ټول ډارېږي د دې کار پایله به څه وي اندېښنه مه کوئ مه ډارېږئ هر څه به بېرته سم شي دې ملت نظام په اسانۍ نه دی جوړ کړی په اسانۍ نه شي خرابېدلی تاسې اندېښنه مه کوئ زویا لږ مخکې پکې کېناستې زه باید کار وکړم هیله کوم داسې مه کوه خو ګوره ما به له ځان سره ډېر نه بوخته وې پوه شوې زر به ښکته کېږي هله زر کوه دا په سر که ځان کلک که چمتو یې جګ دې کم چمتو یې د ویښتانو تویېدو سپینېدو او په خاصه توګه د پروت وکړئ کانا پټ شه ځان پټ که زویه ځان پټ که ځان ښکاره نه کړې هله پټ شه ته دلته څه کوې تاسو ته مې څه ویلي ووایه چې دلته کار مه کوه ومې وایه بندونه پلونه او سړکونه مه جوړوه دلته مه راسئ بیا ولې راغلی خبرې نه کوې ها یعنې ته وایې چې زه اوس تفکر ته د سړي په سترګه ګورم همداسې ده سمه ده خبرې مه کوه
کانه ستا پاکې جامې مې راوړې او دلته مې کېښودې زوی جانه ته دې ځان ښه ومینځه هره ورځ دلته راځم او پلار ته دې ګورم له هغه سره خبرې کوم ورته مې وویل حسنه زوی د زنداني دی خو ورته مې وویل چې لامل یې جرم کول نه دي بې غیرته نه دی هر څوک ستا په څېر قرباني نشي ورکولی کله چې سخت حالت راشي نو زمری څه وکړي هغه یو زمری و ته هم زمری یې زما په خبرو خو پوه شوې همت دې له لاسه مه ورکوه تل زړور اوسه ګرانه زویه نور نو ارامه اوسه ژر کوه ځان دې ومینځه دلګی مشر کوچاک تاسو ته په تمه دی مهرباني وکړئ قومندان صاحب په خیر راغلی کوپوزه راځه کېنه هلکانو قهوه راوړئ زړه مې ډېر نارام دی شپې مې سترګې نه دي پټې شوې دا څه ډول کار دی دا څه ډول مصیبت دی کله چې فکر کوم لیونی کېږم اړتیا نه ده چې فکر وکړئ هغو رذیلانو ګډوډي جوړه کړه او د ګډوډۍ زیان موږ ټولو ته رسېږي همدومره شهیدان لرو کوپوزه په ملکي کسانو یې برید کړی عسکر پولیس ملکي کسان هر څوک چې مخې ته راغلي هغوی یې ویشتلي دي وحشي ځناورو زه له تا نه غواړم چې یوه قوي ډله جوړه کړي په لږ وخت کې خپل پخواني کسان بېرته راټول کړه او د دندې لپاره یې چمتو کړه ځکه چې موږ نه پوهېږو سبا ته څه کېږي باید دندې ته چمتو واوسو امر مو پر ځای کېږي اوس نو ګورو جګړن خان په زندان کې له تا سره یو ځای و آزاد شو که نه هو قومندان صاحب هلته یې ژوند له جدي ګواښ سره محفوظه کمې ونه شو کړی هلته یې پرېږدي ښه نو تورن خوراک یې شته او لومړی بریدمن مراد هم شته دویم بریدمن تورن حسین اغلو سلچوک هم شته پاتې شول ستا درې نور کسان ګورئ دویم بریدمن بیرام باید د یوې دعوې له امله له دندې ګوښه شوی او بیا هم دویم بریدمن امرا دروش او غالب ایګون هغوی هم د هماغې دعوې له امله ګوښه شوي د سردار ترکمن په اړه تازه معلومات نشته قومندان صاحب تورن سردار له بده مرغه د هغه په اړه معلومات نشته خو کله چې د خلکو حقونه د دولت لخوا کوپوزه زه یم امر وکړئ له وزارت نه راغلم حالات راته ښه نه ښکارېده قومندان صاحب نوکریوال افسر وویل کوم ځای ته چې موږ ځو د هغه ځای لاره ډېره ډارمنه نه ده